لکچانه چې سورک شي د پردو خلکو په جنج کې لکچانه چې سورک شي د پردو خلکو په جنج کې داسې ما گزار خړلې لکلو په سترنج کې فرق نه را معلومیږي په مالټا او په نارنج کې هیڅ ګټه مې را نه وړه نه په مینا نه په جنگ کې د دې خپل عمل د لاسه راته کوټ شوی په رنګ کې ډېره مننه لمودونه مروره بس ته پرېږده زوروره خلک ځان ورباندې کونکي په یوه نیمه خبره ښه د مینې ډک سړی خو د مینې ناخبره ذره فکر در کې نشته مسلمان یې که کافره ستا په غم کې عمر تیر شو بې تعلیمه بې هنره زه تا وګټله خاط شي زما بیله بختوره زه غلطي خپله منمه ما غلطي وکړه جانانه د ستا هسې دغه حال وم زما هسې دغه حال و تا بیخي وکړه جانانه ما به ویلې په کلار شه تا تعدي وکړه جانانه څومره لویه فیصله دي سمدستي وکړه جانانه څومره لویه فیصله دي سمدستي وکړه جانانه اوس ته چېرته کې ورکه یې زمانه بېدرکه یې زما د زړګي حانه یې زما د زړه ملکه جدایي زغملی نه شي بېرته راشه ونه ځکه ما دې نخې سنبال کړي دا پانځب دا دې کنجکه ما دې مهرباني ډېره مهرباني جدایي زغملی نه شي بېرته راشه ونه ځکه ما دې نخې سنبال کړي دا پانځب دا دې کنجکه زه چې زوتي نه رهی بهاره له دې کډو له کنډکه کډه کوډه دې رانغاړه د لیوال سره خک لکه موږ نه پاتې درې واره ستا خواري زبان ځکه چې سپوږمۍ ترې کډه وکړه موږ په دې کلي کې سکه ډېره مهرباني تا ته وایم شاعر آئے په خپلو کړو غابرا تا ته وایم شاعر آئے په خپلو کړو غابرا دا د وفا خبرې پرېږده د جفا خبرې پرېږده د اشنا خبرې پرېږده د لیلا خبرې پرېږده د ملا خبرې نه کوو د حلوا خبرې پرېږده لږې سترګې سپورې وایو لږې سپینې سپورې وایو ټول زلمي رانه خراب شو شاه زلمي رانه خراب شو ټولې پېغلې متبا شوې ګلالي رانه خراب شو اوس د ننګ په ځای کې نه وي ننګیالي رانه خراب شو اوس د جنګ نوم نه ویرېږي جنګیالي رانه خراب شو دا چې لاره کې دا چې لاره ترې خطا ده دا چې لاره ترې خطا ده دا قصور د دغو نه دی دا قصور زما استاد دی دا چلاره ته خطا ده دا چلاره کې خطا ده دا قصور ده دغه نه ده دا قصور زما استاد ته د مینې بحث پریک ده د پښتو خبرې راوړه د غیرت خبرې وکړه د شملو خبرې راوړه خېتر خې په سالي وکړه د جرګو خبرې راوړه د جان خبره پریک ده د جانان خبره پریک ده تاریخونه راجوندی کې کتابونه راجوندی کې پښتانه خو ننګیالي وي صفتونه راجوندی کې خپل صفت ورته سرګن کې خپل قوت ورته سرګن کې ته نامه کې نامه وري ته جامه کې جامه وري ته د حسن نه یریږي ته بادر یې زړور یې ځلې څومره صفت کوم ته خو څومره بختوري لر او بر د منځ لر کا بس پښتون یې معتبري نو زه ځکه درته وایم مونږ وزګار مینې ته نه یو مونږ کې غم شوی ملګرو زمونږ ډېر پښتانه مړه دي چم په چم شوی ملګرو بس د عقل نه کار واخله بس ته الیکشن را ژوندی شه بس ته زغره دې را واخله بس ته الیکشن را ګړندی شه یا پاگل د ځان نه جوړ کا او یا ګوره لیونی شه نور د مینې نه کلار شه ای لیواله غرسنی شه دا صدر صاحب په اجازت ملګرو فرمایش پوره کړو مرګرو فرمایش وکم دا کیسه یو اندېښنه ده دا کیسه د بلتانه ده زه وړوکی وم یارانو لږ په ښو بدو پوه شوم بس چې لږ غوندې رالوی شوم د کلي ایسته ورک شوم ایسته ورک شوم په ښار کې د دې ښار په ښکلاګانو د دې ښار په رڼاګانو زړه مې بیلو ځان مې بیلو د دې ښار په خنداګانو زه په دې جهان کې نه وم چېرته وم بل جهان کې داسې ورک وم په ځان کې لکه وم په اسمان کې څه مې خپل عمل ښه نه وه څه لږې شان پیسې وې څه مې خپل زړه کې مستي وه څه وړې وړې نشې وې څه جرنده وه خرابه څه دانې ورته لمدې وې څه مې خپل نصیب خراب و څه د وخت دا تجربې وې څه یادونه د سپوږمۍ و څه مې نورې مسلې وې ژوند که ښه و او که ورانو خو بس وخت و او روان و لیونتوب په مخه راغلی زلمیتوب په مخه راغلی نو سپوږمۍ شوه را په یاده لیونۍ شوه را په یاده د خپل کلي په لور لاړم د خپل سلي په لور لاړم چې مې کلي ته ورپام شو تمامي عقل مې عام شو نه ګودر و نه چینار و نه ښکلاو نه سینګار و هم حجرې وې شاړې پاړې نه رباب و نه سیتار و نه په بیره کې زانګو و نه په بیره کې چغار و نه په کلي کې سپوږمۍ و نه په کلي کې رهبار و پټ په زړه کې مې لزانه لیونۍ پوښتنه وکړه ما په کلي کې لچانه له سپوږمۍ پوښتنه وکړه وي اوبله ورخه تېرې ما بس پوښتنه وکړه وایي څه کمه کوي لیواله تا یې اوس پوښتنه وکړه وای دا سیمه وایه چې کله دا سیمه وایه چې ولې خو مودی کېږي لیواله چې سپوږمۍ تندر نیولې دغه تندر له اسمانه راګزار شو ناګهانه په دې ګس طرف مې دټ شي چې رایاد مې شي جانانه چې رایاد مې شي جانانه ډېره مننه کوم دوه هغه ګوډیو چا مننه